do barco! بسم الله الرحمن الرحيم تمام جمع اسلامي تفسور او دسوي کې من طلبا جمع طلبا ربيع دې حقوق کارکنان ملګرو انا نه مظاهره څنګه چې تاسو ته ویل شي چې دا ملکي تفسير کمرون منډر هغه نن د تفسور دې مستې پاکي تر کاټه راځو او دا ټول هرګه د پد راځي زمونږه 34,000 پښتانه په دې علاقه کې امریکایانو قتل کړي دي هغوی شهیدان کړي دي زمونږ میندې زمونږ خویندې زمونږ جوماتونه مدرسې دا په دې علاقه کې امریکایانو رانی کړي دي او د هغې نه بعد د شرم خبره دا ده چې د پښتنو په ځمکه باندې زمونږ قاتل زمونږ د ماشومانو قاتل دا امریکې سفیر هغه نه و دا زموږ ډیز دي او اسفندیار ولي مه جوړ کړو دغه له شرم خبره ده چې هره ساکا دلوي او هغه بیا دا هغه هغه بل مستعور کې خپل کور کې راولې داغه خلاف اسلامي جمعیت طلبا ځوانانو اسلامي جمعیت طلبا مجاهدینو دا روایت ده چې دا جنا پاک خره دې کلم دې پاک هور نه دي پرهې نن په هوري نو څه کې اسلامي جمعیت طلبا ځوانانو کو باندې وکړه قانون زخمیان کو گرفتار وکړي هغه نه پاک شخصیت دا امریکای سفیر هغه د یونیورسيټي داخلي نه منې کړو او دا د دې وزیر اعلی په مخ باندې یو تپیه ده د دې وزیر اعلی په مخ باندې یو ظالم سړک په دې د پته ولري چې ستا میلما څنګه نامراده او بغیر له تجربه هغه واپس کړو ستا کور ته منډه کړو ستا ایجنسي چرته او ستا پولیس چرته او ستا کمانډر چرته چې دا امریکای سفیر راوسته په حال کې داخل کړو رو اته زمکه یو تجارت دی اته زمکه باندې یو تحریک دی یو جګړو جهاد دی او دا جهاد په ترغی جاری تر څو د امریکای په چین او د امریکای په ټوګان د ریرا کې نمونه ختم کړو په تاخیر کې دا خبره کوم چې د څوک غره د هغه یو څوک غره چې سکری دا خبره وایي چې 24 غنټو کې د اسلامي جمعیت طلبا کارکنان رها کی کپ 24 گھنٹوں کے رہا نکلا ندی پہ ہور پر سڑکوں میں مظاہری بھی اور دار انہوں نے مذہب کا کی بھی اور جب پولیس سے ہو رہا روز 24 گھنٹوں کے منگے سالی کے متر بار انوان اور کارکنان رہا ہوا رو جنہیں وزیر پہ ہور کی بار زیادہ وہ تحریک آغاز کی گی اور کیا بڑے جتنی کی آج آغاز کی گی میں باہر کے مولانا نے بلا سب نے درخواست کو کی دعا سے اختتام ہوگی جناب ملک اسلامی نظام راولی جناب ملک صحیح اسلامی انقلاب راولی جناب منگا دن کا ہوا خستے کی وطن اللہ تعالیٰ خدمت کی محمد واجی وصحبی